پښتو ادبي ټولنې صدر دلګیر داور صاحب ته بلنه ورکوم د تاسو د لسونو په پړکاشي زه د ایدک پایدار ځوانانو ډیره شکریا ادا کوم چې دا پروګرامونه جوړوي او په د خپل سوچ پرمختګ کړی دا زه مبارکي ورکوم او زه د رڼا پښتو ادبي ټولنې صدر حمزه وزیر صاحب ته مننه کوم چې موږ ته راغلو او د ټولې ولمنې مننه کوم د غزل نه مخکې عادل صاحب یوه کتاب د کوم شپې تصویر یې په لاسونو کې نیولې د کوم شپې تصویر یې په لاسونو کې نیولې هوښیار د خپل تقدیر یې په لاسونو کې نیولې د کوم شپې تصویر یې په لاسونو کې نیولې هوښیار د خپل تقدیر یې په لاسونو کې نیولې په زور یې راکاږي د جومات په لوري هاي هاي په زور یې راکاږي د جومات په لوري هاي هاي یاران یې د دلګیر یې په لاسونو کې نیولې د کوم شپې تصویر یې په لاسونو کې نیولې هوښیار د خپل تقدیر یې په لاسونو کې نیولې په زور یې راکاږي د جومات په لوري هاي هاي یاران یې د دلګیر یې په لاسونو کې نیولې مفتون صاحب غزل دا شاده پرېږده په بل ډول وهغېږه شاده پرېږده په بل ډول وهغېږه دنیا پرېږده په بل ډول وهغېږه شاده پرېږده په بل ډول وهغېږه دنیا پرېږده په بل ډول وهغېږه حوصله د سمندر نه کړه راپورته حوصله د سمندر نه کړه راپورته ژړا پرېږده په بل ډول وهغېږه نبینا نظر شروع چې زمزما کړي نبینا نظر شروع چې زمزما کړي بینا پرېږده په بل ډول وهغېږه او نوې رنګ د لیونتوب خار کې راخور کا نوې رنګ د لیونتوب خار کې راخور کا صحرا پرېږده په بل ډول وهغېږه نوې رنګ د لیونتوب خار کې راخور کړه صحرا پرېږده په بل ډول وهغېږه دغه خپل لاسونه مه ستړیوه نوره دغه خپل لاسونه مه ستړیوه نوره دعا پرېږده په بل ډول وهغېږه دغه خپل لاسونه مه ستړیوه نوره دعا پرېږده په بل ډول وهغېږه نبالت خلق د ځان سره روان کا نبالت خلق د ځان سره روان کا اشنا پرېږده په بل ډول وهغېږه نبالت خلق د ځان سره روان کړه اشنا پرېږده په بل ډول وهغېږه را پیدا کړه د غریب په خوله کې ژبه را پیدا کړه د غریب په خوله کې ژبه بچا پرېږده په بل ډول وهغېږه انساني رباب بغاړه کړه دلګیره انساني رباب بغاړه کړه دلګیره مولا پرېږده په بل ډول وهغېږه